اسلام دا دی مرگ نم نه دی، اسلام دا دی امن نم دی، اسلام دی دشت خورولو نم نه دی، اسلام دی عدالت خورولو نم دی. اسلام پینزه چیزونه پا انسان که ممری کات کردی دی پینزه. انسان که غواړي چې زده پا دی دی حضرت آدم علیه السلام غونده دی دیزمه که خلیفه جوړ شم، که غواړي چې د حضرت ابراهیم علیه السلام غونده خلیفه جوړ شم، نو دی با یو اول نه اول خپل عقل ډیر محفوظ ساتي، عقل بن خرابی و یاو. دویم با دی خپل دین نه خرابی، عقیده ایدیالوجی. او دریم با دی خپل عزت نه بربادی. سلورم مال بن بربادی، د خپل ناموس با دیر احترام کوي. چې کله سړی مسلمان شو او کلمه یې ویلې چې لا اله الا الله محمد رسول الله، دا پنځه چیزونه الله ضمانت کو چې دې پنځو ته به تاسو ګوتې نه وروړي. او الله وفرمایل که چا خپل عقیده او ایدیالوجي بدل کړه، من بدل دینه فقتلوه، بس دا امر راغی دین کې به اوس هیڅوک ګوتې نه وهي چې کوم دین دی، الله دی الهي دین دی، دا به لالف نه تریا توعن او کرهن منو. عقل به نه خرابوي، عقل قوه عاقله چې موږ او تاسې د زمندرونو له تل نه موږ او تاسې په هغې باندې جازونه جوړوو، کارخانې جوړوو، زراعت راوړو او یو معاشره جوړوو، مستقبل نظام دا د عقل په اساس باندې کیږي. کابل طبي علومو پوهنتون په افغانستان کې دلورو زده کړو لومړنی بنسټ.